السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په داود شاه باندې نه حمله شوې ده او نه هغه زخمی شوې ده دا ټول ډراما د سونیا شاه او د علی شاه ده کو تاسو ځان د دې معلومات نه پوره خبرول غواړئ نو زمونږ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلی بټن وښایئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډېر زر در رسی ملګرو د پرون نسب په سوشل میډیا ډراما ډېره تیزی سره خوره شوې ده چې په پیښور کې د علی شاه پلار په داود شاه باندې قاتلانه حمله شوې ده او قاتلانه حمله کې هغه ډېر سخت زخمی شوې ده او دی وخت کې په هسپتال کې پروت دی او بې هوشه دی نو ملګرو کله چې موږ دې ټول ډرامې تاریخ وکتو نو ټول دروغ دي دا ځکه دروغ دي اوس دی وخت کې سونیا شاه او علی شاه سره پیسې ختمې شوې دي دی اوس د پیسو دپاره داسې ډرامه کوي چې خلک موږ سره امداد وکړي یا موږ په یو کس باندې دعوه وکړو چې هغه موږ ته عذر وکړي او په عذر کې ترېنه موږ ډېرې پیسې واخلو اخره ورته هغو د ډرامې ټول ښه حقیقت راښکاره شو نو ملګرو علی شاه او سونیا شاه دا ډرامه څه دپاره کوله د پیسو دپاره یې کوله نو ملګرو د پیسو دپاره بیا دوی په داسې ډرامه جوړه کړه چې په داود شاه زخمي کړو داود شاه هسپتال ته ورسو او اوس په سوشل میډیا روان دي او پښتنو تا کنزل خوم کوي نو ملګرو د سونیا شاه او د علی شاه په خبرو باندې بالکل اعتبار مه کوي دوی اره خبره ډرامه ده او د دوی اره د دوی په خبرو کې هیڅ حقیقت نشته دا صرف ځان مشورتوب غواړي چې موږ فیمس شو موږ مشهور شو چې موږ ویل سونیا شاه ده او د علی شاه ده نو ملګرو سونیا شاه او علی شاه موږ ته ښه معلومه ده چې دا نن سبا په سوشل میډیا انټرنیشنل ډمان دي او د دوی د ویډیوګانو د بایکاټ کوي ځکه چې دا اسې د پښتنو نوم په شرمونو باندې شرمي او دا چې اوس کومه پروپاګاندا په سوشل میډیا روانه ده چې دغه باندې حمله وشول او زخمی شو په هسپتال کې دی نو ملګرو دا ټولې خبر دروغ دي دا دوی ډراما صرف د پیسو دپاره کړی دوی چې موږ په جان حبیب باندې یا په اکبر خان باندې دعوه وکړو دوی نه موږ عذر واخلو نو ملګرو دا زم تاسو موږ سره په دې ویډیو کې خامخا وشئ او دا زموږ چینل سره خامخا سبسکرایب کړئ ځکه چې زموږ په چینل کې به تاسو ته دغه رنګې رښتیا رښتیا حلونه میلاویږي چې څوک چا سره زیاتیا کوي د هغو خلاف به موږ آواز اوچتو نو دا زموږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خواکه ور سره ضرور د ټلې نشان وخی چې تاسو ته زمون خبر ډیر زر در رسی.